بسم الله الرحمن الرحیم. همونګه چې کوم سټور پروسیجر د سټور پروسیجر مونږ سٹارټ کړی او په تیر کلاس کې مونږ ویلیو چې د سټور پروسیجر مونږ سره د ریټرن ویلیو په بیس باندې یا د کوم پیرامیټر لیست دی د پیرامیټر لیست په بیس باندې مونږ سره درې ټایپ دي. سټور پروسیجر کې په پیرامیټر لیست کې درې قسمه مونږ سره موډ دي چې یو ان دی، دویم آوټ دی او دریم مونږ سره چې ان آوټ دی. فور ایگزامپل چې کله زه په انپوټ کې څه ویلیو ورکوم نو هغه دپاره زه څه استعمالولی شم دا ان والا استعمالولی شم. کله چې دا مونږ سره څه شی چې کله زه په یو ویلیو په بیس باندې په ډیټا بیس چې کوم مطلب ټیبلز وي په ټیبل کې څه اپریشن کم په انپوټ ویلیو باندې کم نو هغه دپاره زه څه استعمالوم ان استعمالوم. کله چې ما سره د چې کوم سټور پروسیجر دی د سټور پروسیجر چې کوم فنکشنلیټي ده یا مطلب چې کوم نه کوډ یا سټیټمنټ دي چې سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي نو دا به مونږ سره څه شي کی په لاست کې به یو ریزلټ سیټس په مونږ سره ریټرن کوي. نو ا ریزلټ سیټ په مونږ سره څه شي په بیس باندې ریټرن کوي ا به د یو سپیسیفیک ټایپ ولوي. مطلب دا چې مونږ سره د بلټ ان ډیټا ټایپ هم کې دی شي د مونږ سره د یوزر ډیفاینډ د سټرکچر یا چې په دغه کې ورته مونږ ټیبل یا د ټیبل فارم هم کې دی شي. نو دلته په آوټ کې به مونږ ورته هغه وخو چې دا د کوم ټایپ ولا وی ډیټا به ریټرن کوي. کله چې مونږ سره یو سنگل ویریبل مطلب دلته موږ سره دام سنگل هم کې دی شي دا ملټیپل هم کې دی شي دا سنگل هم کې دی شي دا ملټیپل اگزامپل هغه ارته وخام دا سنگل هم کې دی شي دا آوټپوټ او دا مو سره چې کې دی شي دا مو سره ملټیپل هم کې دی شي دا سه دام سنگل هم کې دی شي دا مو سره ملټیپل هم کې دی شي. دلته چې کوم دا انپوټ ته په انپوټ کې کله چې یو سنگل پیرامیټر دا مو سره بیهیو کې شي لپاره دا استعمال شي از انپوټ نمبر او بیا اوندا مو سره از ریټرن ویلیو مو سره پکې غشي یوز شي ریټرن ویلیو یوز شي. نو دا سنگل ویریبل فور ایگزامپل چې دا کوم سنگل ویریبل دی لیټ چې دغه مو ایکس وای زیډ نه ما ورکړله کلم چې زه دا پروسیجر کال کام نو په اخ کې به مو سره یو ویلیو براشي په دغه شي کې په دغه ایکس وای چې کوم ویریبل دی په دغه کې به سٹور شي. دلته به انټرنلی چې کوم سټیټمنټ یوز تر وخام په سټیټمنټ کې به دا ایکس وای زیډ یوز شي ورسره چې د ایکس وای زیډ کرایټیریا دا به از کرایټیریا یوز کیږي موږ سره. کله چې دغه کرایټیریا په بیس باندې څه ریزلټ راشي واپس په ریزلټ ز په دغه ویریبل کې اولی موږ سره از کرایټیریا ویریبل استعمالیږي به موږ سره از چې کوم آوټپوټ کوم ریټرن آبجیکټ دی از ریټرن آبجیکټ ویریبل استعمالیږي په دغه کې به موږ ویریبل سیو کو او ویلیو به ریټرن کو. دلته زه کوشش کوم چې یو ټیبل باندې میکسیمم چې کوم دی زه تاسو ته دا اپلای کوم. زه به راشم د MySQL اول د چې کوم آوټ موډ دی دا ډایرکټ زه ګورم دغه لپاره به زه ګورم چې دغه کې ما سره کوم ټیبل دی. ګوره یو سټوډنټ ټیبل دی تاسو په زه بیرته ډسکرایب کوم د سټوډنټ ټیبل په کریټ باندې دلته مو کریټ کړی دی دا یو سټوډنټ ټیبل دی. اول خدا چې زه ښکاري که نه ښکاري دا ټیبل کریټ شوی دی الریډي مو کریټ کړی که ډیلیټ مو کړلو دلته یې وکړو ګوره په دغه ټیسټ چې کوم ډیټابیس دی په دغه کې د سټوډنټ ټیبل شته دی دا سټوډنټ ټیبل دی خو دلته به یې زیرته ډسکرایب هم کوم چې څه شی به پکې راځي. په دغه سټوډنټ ټیبل کې موږ سره سټوډنټ آی ډي ده انټیجر ده او پرایمري کی ده خو دا اټومیټیک نه ته به پکې ویلیو واچې سټوډنټ نیم دی جینډر دی ایج دی او مارکس دی دا اوس ملټیپل فیلډز دي که نه چې په دغه کې مو سره د سټوډنټ ډیټا سیو کیږي. دا چې کوم ملټیپل فیلډ دي دا موږ سره واحد صرف موږ سره پکې څه شی اټومیټیک دی جینډر دلته که تاسو خیال وکړو ډیفالټ ویلیو ورته موږ سیټ کړی ده. نو دغه نه علاوه چې د نور کوم فیلډ دی په دغو کې مو څه شی کړی ما پکې په انزرټ سټیټمنټ کې ملټیپل تقریبا څه 11 پورې ریکارډ پکې مو ایډ کړي دي. نو دا 11 ریکارډ چې کوم مو پکې ایډ کړل دا مو سره څه شو په دغه ډیټابیس کې راولل دلته ارته په سلیکټ باندې وخام بیرته په پروسیجر باندې کوم فور ایگزامپل سلیکټ سټریک فرام چې دا کوم سټوډنټ ټیبل دی دغه د کوم مونږ یو چې د دمر ریکارډ پکې مو سره انټر شوی دی. ګوره دا تاسو دغه نه واخلو د 0 نه دا 100 نه واخلې تر 110 پورې نو 100 کې مونږ سره اولنۍ شو بیا 1 نه واخلې تر 10 پورې ټوټل 11 ریکارډ دي. که مثال تاسو چې دا به 11 وی کنه نو دوزه کې څه کړای شي په دوزه کې ولیکه چې کاونټ او کاونټ شي وکا دا کمپلیټ دا دوزانه به زه دا رن کم چې رن مکړو نو دلته مو سره څه راغلو 11 ریکارډ دي کنه ټوټل. نو اټ مین چې مو سره ټوټل 11 ریکارډ په دغه ټیبل کې دي. اوس د کرایټیریا په بیس باندې زه یو ویلیو ورکم فور ایگزامپل زه یو رول نمبر ورکم چې رول نمبر په بیس باندې مال څه راشي زه به مثال دغه کې زه سلیکټډ ډیټا راخلم دلته ګوره ما چې دا بیرته ختم کړلو یا به دلته بلاندې ورسره ولیکم فور ایگزامپل ما ولیکلو چې سلیکټ سټریک فرام سټوډنټ
نو په دغه باندې څه کېږي ټوله ډیټا را درومي که نه که زه یو سلیکټډ مطلب دا زه ټیونینګ پکې کوم مطلب دا ټوله ډیټا نه فی الحال خو ریکارډ لږ دي په لږو کې زه سپیسیفیک ریکارډ سلیکټ کوم دلته ما ولیکلو چې سلیکټ فار ایگزامپل ما ولیکلو فرام سټوډنټ د سټوډنټ نه ویر او دلته ما څه ولیکلو آی ډي مو ولیکله فار ایگزامپل 100 نو په دغه باندې به څه کېږي دا ځنه به زه دا رن کم چې رن مکړو نو ما سره نور ریکارډ پرېښول اوس دا کویري ما سره پوره کویري ده که نه دغه کویري دپاره زه غواړم چې زه کویري ونه لیکم یو سټور پروسیجر جوړ کم چې کله کال کوم او په هغه کې ډاینامیکلی چې په سټوډنټ آی ډی کې کومه ویلیو ورکم چې ماله په څه راسي ماله همدا آوټپوټ پر درومي نو دغه لپاره به زه څه وکړم زه به سټور پروسیجر کریټ کړم سټور پروسیجر کریټ کېدو لپاره په دوو طریقو باندې کېږي فار ایگزامپل دلته ما په دا سټور پروسیجر اوس دا دغه ډیټابیس چې دا ټیبلز دي په دغه باندې نه به دا سټور پروسیجر اپلای کېږي چې کوم ټیبل نامه پکې ته ورکړي په دغه باندې ما رایټ کلیک وکړو جی آی ورژن یې مونږ استعمالوو رایټ کلیک مو وکړو دلته راغلو سټور پروسیجر مطلب مونږ یې ډایرکټ په اس کیو ایل کمانډ په خپل هم جوړالی شو خو دغه چې کوم بیسیک سټرکچر دی بیسیک سټرکچر به په خپله باندې په دغه باندې کریټ شي په دغه باندې ما کلیک وکړلو چې کلیک مو وکړو دلته څه وشو یو سټور پروسیجر کریټ شولو اوس دا سټور پروسیجر کې زه څه غواړم فایند کم کنه یو سټوډنټ فار ایگزامپل فایند سټوډنټ په نامه باندې ما هغه جوړه کړله یو سټور پروسیجر جوړوم اوس دا ما سره چې کلم زه څه کوم زه د دغه نه ډیټا راخلم پوره دلته وکسو زه څه کوم زه به یو خدا زه که وغواړم چې زه ټوټل کاونټ کم یا مثال په تور باندې زه یو سپیسیفیک زه فی الحال په څه شي باندې ګورم زه دوه یوز کوم دوه ویریبل پکې ان هم یوز کوم او آوټ هم استعمالوم دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل ان او بیا مې څه ولیکلو فار ایگزامپل دلته به زه فول ولیکم ځکه چې دلته ما سره ایس ټي ډي آی ډي ده دلته مې سټوډنټ آی ډي کړله دا مې انټیجر کړله بیا مې څه ولیکلو په آوټپوټ کې به څه وي په آوټپوټ کې به ما سره د کمپلیټ ریکارډ سیټ کراولی او که ته صرف یو نامه راولې دا په تا باندې ډیپینډ کړي چې ته څه راوستل غواړې فار ایگزامپل دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو نیم زه د یو سپیسیفیک سټوډنټ نیم که مثال وغواړم چې دا ما سره راشي د څه شي په بیس باندې آی ډی په بیس باندې یا دلته به زه څه کم دا به زه مارکس کم د کوم سټوډنټ څومره مارکس دي ځکه چې دلته ما سره مارکس شته که نه یا به دلته ولیکم فار ایگزامپل سکور ځکه چې مارکس په نامه باندې ما دلته الریډي کنفلیکټ سره نه راسي سکور مو ولیکلو سکور یې موږ سره انټیجر ټایپ کې موږ ورکړی ده نو دلته به زه څه ولیکم زه به انټیجر ولیکم دلته به زه اوس څه وکړم زه به دلته انټرنلی ډیکلیئر کړم فار ایگزامپل ما ډیکلیئر کړلو او دلته به زه ولیکم دا چې کوم ما سره دا سټوډنټ آی ډي ده دا سکور به زه راواخلم فار ایگزامپل دغه ځنه به دا مې سلیکټ کړلو دلته به زه ولیکم او دا کوم ټایپ دی دا انټیجر دی دا به زه ډیفالټ انیشلایز کوم د څه شي نه د زیرو نه ځکه چې دغه کې به ما سره ډیټا څه شي په بیس باندې راسي د سټوډنټ آی ډی په بیس پر راسي خو انیشلی ما انیشلایز کړو څه شي نه دلته به زه ولیکم چې سلیکټ نه بعد به زه ولیکم چې مارکس راواخله او دا مارکس ما سره چې کله راواخلي دا بیا څه شي کا دا ما سره ولګي یو فیلډ لا چې هغه فیلډ یې موږ سره څه شي دی ای موږ سره دا فیلډ دی فار ایگزامپل دلته به زه څه کوم دا سکور ولا ویریبل به راواخلم انټو سکور دلته ما سکور ته دا ویلیو واچله د کوم ځای نه د یوه ټیبل نه هغه ټیبل موږ سره څه نومه سټوډنټ په سټوډنټ کې به دا څه شي په بیس باندې ویر زه به کنډیشن اپلای کوم ویر سټوډنټ آی ډي از ایکول ټو دلته موږ سره څه دی دغه ځای کې به یو ویلیو راغلی دا ویلیو راواخله دلته ما سره څه کا په دغه ځای کې پیسټ کړه دلته ما څه کړلو دا ما پیسټ کړلو دا اوس ما سره څه شو دا ما یو پروسیجر جوړ کړو د فایند سټوډنټ په نامه باندې یا فایند سټوډنټ مارکس په ورسره ولیکم ځکه چې لږ مینینګ فول شي د آی ډی په بیس باندې ما سره مارکس کلکولیټ کا یا فایند اوټ کا دغه ځنه به څه کوم دا به که څه مسله پکې ما ته به وښیي که چېرته څه مطلب لاجیکل ایرر پکې وي دغه ځنه مې دا رن کړلو رن شولو او دا څه شو سکسیسفولي ما سره دا وشولو چې وشولو زه به واپس ما سره چې د دلته کوم کوډ دی دغه کوډ لاول خو دا چې دا چې کوم د پروسیجر نامه او دا به زه دغه ځنه کاپي کړم او پروسیجر سټرکچر تاسو ته ښکاري ما سره په څه شي باندې کار کوي په دوو ویلیو باندې کار کوي که نه یو انپوټ ویلیو ده او بل آوټپوټ ویلیو ده دوی ویلیو پکې که نه زه به دلته راشم فار ایگزامپل په دغه کې به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې کال نه بعد به دا سټور پروسیجر ولیکم دغه نه بعد به ولیکم دلته ما ولا څه ورکړلو دا نمبر ورکړو دغه دوې طریقې دي ګورو که په دا نشي بیا ته په بله باندې وخام چې کله دا وشي نو دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې مارکس یا مې ولیکم ټوټل یا سیکیور سکور دا اوس ما کال کړلو دغه ځنه به زه دا کال کم دغه ځنه مې رن کړلو چې رن مې کړو دا کې اوس په دغه ویلیو کې د دغه ویلیو په بیس باندې ریزلټ راغلو
دا به زه څرنګه اخلم؟ زه به ولیکم چې سلیکټ نه بعد به ولیکم انډرسکور، ما ولیکلو سکیور سکور، مطلب کوم سکور یې اخیستی دی. وایي دا به زه په څه شي کې دلته به زه ولیکم obtained marks. فار ایگزامپل ما ولیکلو obtained underscore marks، په دغه مطلب چې دا ما سره راولي نو دا ویلي ورسره راوله، او بیرته همداسې هم وښم چې د 100 یې موږ سره څومره مارکس دي. دو ځانه مې رن کړلو، چې رن مې کړلو رانغلو پکې دلته به زه ولیکم چې سیټ، او سیټ کې به ولیکم student ID is equal to 100. خو دغه سره به مخې ته څه شی ولیکم؟ @course را ولیکم، نو دا به راواخلم، دا به دلته پیسټ کړم. اول به دا زه په میموري کې راولم، دغه ځانه مې رن کړو، دا په میموري کې ایډ شولو. دغه ځانه به زه څه شی وکړم؟ دا به زه رن کړم، دا رن شولو. دغه نه بعد به زه دا رن کړم. بس څرنګه نه مارکس خو موږ معلوموو آی ډی نه، آی ډی چې 100 وي نو یو څه راوله مارکس راوله، پروسیجر له به لاړ شو چې کوم ځای کې پکې هغه وکړله. سلیکټس کا دلته دا سکور ولا چې کوم فیلډ دی دا به تیسی کو. ټیک شولو څه شی راغلو موږ سره دلته اصل کې ما انټرنلی هغه ویریبل پکې ډیکلیئر کړی و، م 0 نه انیشلایز کړی و، نو ویلیو نه چینج کېده. نو دغې وجې نه دلته موږ سره ګوره اوس چې دلته ته کوم یو سټوډنټ ورکوي، اوس یې ته دلته وخام دلته ما الریډي لیکلی یم دی دا کویري کې په سلیکټ سټیټمنټ باندې تاسو کتای شو د 100 چې کوم سټوډنټ آی ډي دا څومره مارکس دي. ګوره دلته بیرته په کویري باندې اپلای کړم. فار ایگزامپل دا ما څه وکړلو، دا یو ټایم ته پروسیجر هغه کا او پروسیجر بیا ملټیپل ټایم ته استعمالای شو. کمپلیکیټډ اوس ته لګ لګ کمپلیکیټ کوم. دلته فار ایگزامپل ما ولیکلو اوندا بره ملیکل هم دی دا کویری ځکه مثال د ځانه ایگزیکیوټ کم د ځانه، او دلته به زه شی وکم په دوزه کې به زه ولیکم چې سلیکټ مارکس راواخله د کله سټوډنټ آی ډي شی وي 100 وي، او دلته موږ سره شی راوستو 90 راوستو کنه. په دغه ګورو چې 90 د سټوډنټ دی کنه شی راوستو select marks from 90 راغلل کنه. نو دا په پروسیجر باندې مونږ دا راغلل. اوس دلته که تاسو خیال وکړو مونږ دوه قسمه پیرامیټرز یوز کړل په د فنکشن کې دننه، یو یې مونږ سره انپوټ پیرامیټر دی او بل یې مونږ سره څه شی آوټپوټ پیرامیټر دی. په انپوټ پیرامیټر کې مونږ څه ورکړلو؟ مونږ دا ویلیو ورکړل. خو اوس دلته وخت خو مونږ سره کار نه کړلو. اوس یې زه همداسې ګورم فار ایگزامپل چې دغه ویریبل نه بغیر ډایرکټ کار کی کني کی وخت یې چې نه کړو خو هغه مسله ځای کې وه. دلته مو ډایرکټ ویلیو ولیکله، مثال د 101 څومره سکور دی دا سکور فایند کا. دغه ځانه مرن کړو په دغه کې ما سره ویلیو راغله، نو دغه نه به زه څه کم دا ویلیو به زه ویو کم. ما سره 65 سکور دی دلته کا وکسي او دا ما سره 65 د 101 ولا تاسو کته شو د لاست فیل د سکور ولا دی نو دا تراغلو. مطلب دا چې دا کمپلیټ د وګدا کویری چې د دوزه کې مونږ لیکو د دغه لیکل نه مونږ شې شولو یا پرم دا چې کوم پروسیجر دی دا پروسیجر ولیکلو. په پروسیجر کې ګوره دا صرف داسې نه چې ما سره مثال په تور باندې په دغه کې صرف مارکس تر راوځي. کته ګریډینګ کې مثال فرست کوم یو کاسته، سیکنډ کوم یو دی، خ کوم یو دی، کمزورې کوم یو، پاس کوم یو، فیل، نو دا سټیټمنټ هم مونږ سره په پروسیجر کې راودرومي. خو بهرحال په دغه کې مونږ دوه پیرامیټر وکتل چې یو مونږ سره انپوټ پیرامیټر دی، بل آوټپوټ پیرامیټر. په انپوټ کې به مونږ یو کرایټیریا ویلیو ورکو، अब په ډیټابیس چې کوم نه د اس کیو ایل سټیټمنټ په پی ایل اس کیو ایل په اینډ په بیګین بلاک کې د نن هغه په بیس باندې به کرایټیریا سرچینګ وشي، ا ډیټا براوړي او به ته واپس چې کوم قسم شي کې ته انټرسټډ وي ا سپیسیفیک ویلیو به تاسو سره ریټرن کی او دلته به په دغه ویریبل کې سٹور کی. دا ویریبل نه چې به ته د ویلیو ریټ کوي کدا ور سره ونه لیکي نو بیا به ډایرکټ وندغ @ سکیور مطلب چې دا کوم
ممکن دی چې دا لږ مینینګفول تاسو ته نه ښکاري نو دغې وجې نه تاسو وله ایلیس هم ورکولی شو نو په دغه کې موږ سره انپوټ او آوټپوټ چې کوم دوه قسمه موډ دي ان او آوټ دا موډ پکې موږ وکتل خو دغه نه علاوه که زه صرف آوټ موډ استعمالوم نو آوټ موډ هم پکې زه